چې فیسبوک کلاو کې د حریم شاه لیک ویډیو راغله، رحیم شاه غلطه ویډیو راغله. افسوس زموږ په پښتنو یار په میسنجر کې په واتس اپ باندې په ګروپونو کې دا پوسټونه چلیږي چې دا ویډیو زموږ ته چې کم دی را سینډ کړئ، یو بل ته زموږ پښتانه میسجونه کوي چې دا ویډیو ماته را سینډ کړئ. دا ټول حقیقت دی چې شر کوم چې شاه دا کومه ویډیو چې دا څنګه وایرل شوې ده او دا دینه څنګه لیک شوی دا او دا اوس سوی دا ویډیو لازمي وګورئ، نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. السلام علیکم ملګرو، حکمت جان امید لرم چې ټول به روغ او جوړ د ژوند په موضوع کې به تاسو ته به دا سیټ کې پکچر ښکاري. دا مکمل ویډیو سره ځکه نشم شیر کولی چې د فیسبوک له طرفه پې پابندي ده. د دې په باره کې څه خبرې کوم چې دا ویډیو چې کم دی دا چا شیر کړی ده او دا څنګه وایرل شوی ده. دا حریم شاه چې کوم دی دا وایي چې دا ویډیو چې کوم ده دا زما یو ملګري چې کوم دی شیر کړی ده او زما موبایل چې کوم دی د هغې په لاس کې او در هغې شیر کړی ده. د دې ویډیوز نه خو دا پته لګي چې دا ویډیو دوی په خپله شیر کړی ده، ځکه چې یو کس په ویډیو باندې ویور نه راسي او بیا د داسې خلکو هغه د خپل ځان فیمس کولو دپاره د خپل ځان شرمېدو دپاره داسې ویډیو چې کوم دی اپلوډ کوي چېرې زه په یو طریقه باندې فیمس شم. نو زه دوی ته دا وایم چېرې په داسې عزت باندې څه په داسې شهرت باندې څه په داسې فیمس کېدو باندې څه چې ستا عزت پکې خراب شي، ستا پلار ته خلک ګوته ونیسي، ستا تر ته چې کوم دی خلک ګوته ونیسي. او بله ده چېرې زموږ پښتنو ته مې دا پیغام دی چې پلیز داسې مه کوئ یار. دا ویډیو چې کوم دی ما صرف د دې تصویرانو نه بغیر بل څه نه دي کتلي. ډېر خلک دا وایي چې داسې ویډیو ده داسې ویډیو ده. هغه ویډیو ما تاسو شیر کوله خو ما په خپله هم علاقه کتلې ده، صرف دا تصویران مې کتلي چې کومې تاسو سره شیر کړل. او دا پښتانه یو بل ته په میسنجرو کې میسیجونه کوي، په واتس اپ باندې میسیجونه کوي، په ګروپونو کې میسیجونه کوي چې دا ویډیو چې کوم دی موږ ته را سینډ کړئ یار. او ډېرو خلک دا وایي چې زما پیج سره فالو کوي یا دا ګروپ چې کوم دی دا سره جوین کوي او تاسو ته به هغه ویډیو چې کوم دی میلاو شي. او ټولو پښتنو ته مې دا پیغام دی چې پلیز داسې خلکو ته سپورټ مه ورکوئ. هغه ځکه چې دا د پښتون چې کوم دی د پښتون بدنامي ده، د پښتون چې کوم کلچر دی هغه پښتنو له خراب شو کوي. خو دغه خلکو ته دا پته نه وي چې دا د پښتون بدنامۍ دپاره دومره غټ کار کوي. دو سره خو د پښتون غم نه وي، دو سره د خپل ځان فیمس کېدو غم وي. چېرې زما په ویډیوز به ویور څنګه راشي، زما په ویډیو به لایک څنګه راشي، زما پیج چې کوم فالو دي دا به څنګه زیات شي. دو سره صرف د دې غم وي، د دې غم ورسره نه وي چېرې د پښتون عزت خرابېږي، زما عزت خرابېږي، زما د پلار عزت خرابېږي. دا ویډیو چې وایرل شي زما پلار له به خلک ګوتې ونیسي. دو سره د دې غم نه وي، صرف او صرف د خپل ویورز او د لای غم وي. نو پلیز داسې خلک مه سپورټ کوئ. بله دا چې پښتنو ته مې ټولو ته دا پیغام دی چې پلیز داسې کمنټ داسې میسج خلکو ته مه کوئ چې دا ویډیو چې کوم دی موږ ته را سینډ کړئ. ښه دا ته وکړه تا باندې څه داسې احسانات یې وکړل، ته چې وکړه دا ویډیو څه داسې جنت ته پې لاړیا پوټه پې ګناهګارېږي. نو پلیز داسې میسج خلکو ته په واتس اپ کې میسنجر کې مه کوئ چې دا ویډیو ماته را سینډ کړئ. نور خپل کار چار څه کوئ خو تاسو یې سپورټ کوئ مه. دا بیا په خپله د دې ډمتوب نه پکدار شي. ډېره مننه چې هر چا ته هم الله خوشحاله او آباد لره. نور راکړئ مال اجازت لري الله